अस्सलाम वालेकुम लिली स्वाति इज्जतमंदो कतुनकु सलमान सुल्तानी मा पयोनी वे वीडियो के दर्श हाजिरी मा कतुनकु अजरचे मा बहुवता सुपेजन यो सोशल वर्कर दे यो खर रिपोर्टर दे आईना द कल्चर सरा ताल्लुक साती दगा दगा चैनल नुम दे दगा दगा पेज नुम दे और देर खुले किस्म प्रोग्राम ने कई गरीब खल्क मदद नुम कई और लगे देर खुले वीडियो गाने कई न दे गिरफ्तार करे दे गुरु चीदे पति वीडियो किस वे हो दे वली गिरफ्तार करे दे بس او جواب نه کوم یو ویډیو د سې جوړه کړی د باقي د وژنه د گرفتار شو نو راځي د تاسو سره د ویډیو ګورو د په ورسته خپل تفصیل کوم السلام علیکم ناظرین ولې خبرې کوي السلام علیکم ناظرین میں یہاں پر ہوں اور پولیس آئے ہیں اور وہ مجھے لے جانا چاہتے ہیں کل میں نے جو ویڈیو بنائی ہے ضلع مردان تحصیل تخبئی میں ایک اشتہاری تھا اس کے حوالے سے میں نے ویڈیو بنائی تھی اب ایس پی آپریشن مردان سے وہ پولیس لے کر آئے ہیں اور مجھے بلا رہے ہیں کوئی بھی مسئلہ ہو تو یہ ویڈیو آگے آپ لوگ شیئر کر سکتے ہیں اور مجھے وہاں پر بلا رہے ہیں کیونکہ شاید مجھے پتہ نہیں چل رہے شاید یہ آخری ویڈیو ہوگی یا پہلی ویڈیو ہوگی کتن کو مردان نا ایس پی آپریشن ماں پاس پوری سرا ڈگری دی اگر ماں گواڑی بھی چراشاں چې سلام غواړي اوس دا پته نه لګي خو کېدی شي څه مسئله وي هر څه چل چې دي ځکه چې پرون ما یو ویډیو کړې وه او هغه چې کم دی نو اوس ایس پی آپریشن کسان را لېږلي دي پولیس را لېږلي دي نو هغې دلته کې موجود دي زه د هغوی سره ځمه زه تاسو ته دا ویډیو هم شو کوم تاسو به هغوی سره ووینئ چتا سره دا شیر هم کما زکا زما پروټیسټ کم دین او دا ډیر زیات اهم دی او ضروری هم دی چې دا خبره د تاسو سره اني شیر هم کم او تخبای د مردان نه سو جواب شوی دی ایس پی اپریشن نو هغه وی غواړي بل الله علم هر څه مسئله چې دا چې سلام یې غواړي راشه موبایل دی وای دلته کې دا دی ولر دی پولیس والے هم دا دی ولر دی ټول لاغري دی نو دوی سم غواړي زما ایس پی اپریشن ما غواړي اوس چې هر څه مسئله دا هر څه چې دی دا خبر دا لغه زکه شیر کو چې د دې پته ولګي چې موږ سره ویډیو کړه د هغه په حواله مو غواړي نو باقي پته به مخ کې لګي چې څه کیږي سن کیږي ته تونکو ویډیو خو تاسو کتري چې اصغر چې ما گرفتار شو د دې مخ کې دا یو ویډیو اپلوډ کړی و هغه ویډیو کې په مردان کې یو الګو چې هغه پولیسو وجلې موټر سایکل او دکان ښکاری دي غالبا او پولیسو چې په دکان کې کمی کیمرې وغیرہ یې هغه موړي نو بس پدې باندې دا ویډیو جوړ کړی ولای نو پسې دې بیا گرفتار کو اوس مخ کې ګورو چې لکه د گرفتارۍ نور څه حقایق راوځي او د کلا زادې صحیح حساب کتاب دی نور تفصیل به سر بیا په دې چینل باندې شیر کو کبي جان خوښ شوی نو ویډیو لایک کړئ او ویډیو مخ کې شیر کړئ چې هر یو کس ته ورسي چې خلک د دې قصو مزونه خبرې دې سې قسمه جل وشو چې بیا ورستا سوګ دانه وای چې هر د غلطی کړی وای نور خو تاسو وایږئ چینل سبسکرائب کړئ د دې نور ویډیو کان ته پاره اجازت راکړئ د لوی الله پامان پاکستان زندہ باد